ګلونه مې ته بیا یو رول دې AutoCAD 2016 से लग्या ही मुझे e dege na ورسته چې کومه دو د سره ول چې کوم دي د لند سره ول توسته چې کومه دو پوینټ نه وخستل یو زوی درته وخست په ایکسل شه درته وخستل د ایکسل نه AutoCAD تا هغه پوینټ نه چې کوم د ایډیټینګ وخستوي اثرنګ روډ شي مخه درته وشایم او دا وال دادی چې کومه دو دغه سه فردي درته وخل ا پوینټ نه چې کله توسه د ایکسل نه توسه ګلونه AutoCAD تر وره ا پوینټ تاسو فردي لګاوم خو بیا مخه پر درته وشایم ګلونه دا پوینټ ول فار ایگزامپل دا څه یو پوینټ تا دا بل پوینټ تر سره دا بل پوینټ تا اچھا اول میټو دا څه وکي دا پوینټ نه وړه کې ګلونه دا پوینټ نه توسته لیدل نشي زاول دا استعمالو درته به ودینه بد درته وشایم دا پکې ملول بوندې دي زموږ چې دا پوینټ فار ایگزامپل په دادی بوندې دا اس مو پوینټ نه لګاوم زه د سره ول چې کیم کا سون دي تو ته یو دادی ولګولو انټر کیر جوړاوي کیر دې بل بل دادی ته ولګولو بل دادی ولګولو ګورو درته دینه بعد دا غزه بل ولګولو او بل یې چې کیمه دو دادی ولګولو دا پوینټ درته ولګول سره ول چې کیم د ایډیټینګ ار ډی ولګاوي ار ډی کچرته ګورنه په روډه باندې تللی وي زوی په زوی باندې دا غلي کیم دي په روډه باندې دی لیکل کړی وي 100 200 300 400 ادا ګورنه ار ډی دي اس دا پوینټ نه هم سترو کلاو هم پوینټ نه ویني نو په دا باندې وځم پوسټ په دا باندې زه د ایریا سره انګ ډرا کو بل مو د ایریا سیمره دو زه د ایریا کسو چې مو د سیمره ایریا کړی دو دې دې پر ګورنه تاسو دا سو کې چې اول دا شای چې تاسو د وړ پوینټ نه غټوي دا دې پر تاسو پر ډول کې ډي ډي پی ډي ډي پی کې ورکه ډي ډي پی ټایپ پر روغلو ګورنه ډي ډي پی ټایپ دا دې میرو زميني अनि डी डी पी टाइप तो से इंटर के दा खबर रोजी ग्रो چې کله دا روزي په داسه کې تو کیمیا خواص وي فار ایگزامپل مو دا خواص ته مدا خواص تا زمين چې دا پوینټ نه د امر ته هارت شي اوکے کې تو سے ګرو چې کله اوکے کې دا پوینټ د امر هارت شي اس په دا باندې ز لاین نه سپولی لاین پر سب پی ال پولی لاین غونه ز په نسام د ایریا زرته باندې کوم یعنی که صحیح دي ته وشته سنټر چې کیمدا په دا سنټر باندې وته سے ګرو یو قسم لاین درته تیر کې دنه ورسته ټول ډرایوینګ ټیک مو په داسې ترې کې نقشه په شکل کې ښکاري دا تو سره ټیک مو ګلونه یو کېری درکړه دا توتا یعنی دا چې په څه باندې میډو سه په دا باندې وېس میډو نقشه جوړوي دا کړه دا روپ ټیک شو دا وې روپ اس دا مو سره سیمرا دا څه مو درګي دا یې سیمرا مو سره اس دا ګلونه په کمپیوټر سره دا دې ته ملي مو دې پر ځکه میوس ایریا ملي چې سیمرا فوټا دودا ها کچېرته چې دا راغون چې کړای چې په دا یو لاین وروخلی ټیک دا خو وروخلی دې دا ونته دې پیره خو دا خو موږ ته خالي دا یو لاین ته معلوم کو ته خدای لاین نه معلوم ته خو ټوله ایریا په معلومو ټول کېرو زه سیټ کوم دې دې پر ته ځایو کې کوم ګورونه تاسو ایریا ته ورشي ایریا خالي ډبل ای وای ډبل ای خپل ایریا سره راغله ویني انټر وی کې دا دې ګورونه خبره راغله دا وی چې تاسو په دې کې دا چار ضرورت دی چې په ابجیکټ باندې دا سره یو ابجیکټ د کچې پولیلاین چې کله موږ وګورئ ټول یو شکل جوړ شو تاسو ویلي دي چې پولیلاین له ګرونه ګوښه نه وي څنګه ګوښه نه وي که صحیح ده په دا باندې کلیک کوم دا ټول یو ابجیکټ تا دې په وجه باندې زه دا دی ابجیکټ ورکوم که څه ورکوم डी डी पी ټایپ डी डी पी ټایپ دا موږ څه ګورونه دا چې کوم ضرورت وي چې دا لاین ته هم لګولې دي کنه اچھا دا هم ولګول دې بعد مې لاین په خوستو ګورونه دې بعد پولیلاین ما په خوسته د ایریا معلومه وي یعنی پر ای تو څه وایي ګورونه انټرویو کې نه بدایي چې څه دی ضرورت وي چې ابجیکټ تا او وای خلی او چې کله تاسو ګورونه او وای انټری کې دنه باندې تاسو په دادی باندې کلیک کې چې کلیک کې دانی دادی نه تو دازي 301 سکوير یعنی 2 داورا سکوير فیټ لینث 5 فوټ 10 دا ټوټل تو سره دا مرغلا مې خو ته ته په پړی راوړی کنه په دا ټوټل تو سره دانی ایریا سره ورو 301 سکوير دین علاوه کچرته تو سے پتا مونږ نه مې په دا مالي وای تو سے اے تو سے وای انټری کې انا بعد ګلونه دوام ته بس بیا ای وای دا دوام تو سے 8 ایریا ته 8 کا کیما کیما دو ته پر تو سے بیا ای وای انټرویو کې ګلونه انټر دکړه تو سے تو سے دادی کلیک وکي انا بعد تو سا دازي بیا کلیک وکي انا بعد ورشي تو سے ګلونه یعنی دا غزه تو سے بیا کلیک وکي بیا ورشي دا چې کیما دو تو سے بیا کلیک وکي انا بعد تو سے ورشي ګلونه دادي بیا
آخری بیا تو سے انٹر کې نه راځي انټر یې کې انټر سره بیا کې دازي باندې کلیک په دازي باندې کلیک دینه بعد ګلونه په دازي کلیک دینه بعد په دازي باندې څنګه والله دازي باندې کلیک وکړئ دینه بعد تو سے په دازي کلیک وکړئ په دازي کلیک وکړئ په دازي باندې کلیک بیا وڅې دوستا ګلونه چې موږ دا ایریا معلوموي که تاسو په دا طریقه باندې معلوموي ډبل ای ورته وای اینه بعد وی انټر کی تاسو ډبل ای انټر اینه بعد چې کوم دوه شای بیا ای انټر دینه بعد تاسو دار وخلی د طرف نه ورول چې کیندره نه تاسو ورول ٹھیک شو دا څه وای اینه بعد دا وای اینه بعد دا بهر روزه انټر وای انټر بهر تا داس کې زموږ روزه انټر وای بس باندې دا دی ګلونه چې د کومه دوه هغه ایریا بیا ورول دوی څه ویني کته څه په دا طریقه معلوموي کته څه په دا طریقه باندې معلوموي خبرونه پېښ دی دا ټریورس ورته وی په ار ډی باندې پوسټ کې موږ د لاین دا ټریورسینګ چې موږ سوا ایریا معلومول غواړو موږ سوا ایریا معلومول اچھا دا خو دی وا ایریا شو کې دنه بعد ګلونه موږ سره جو لاین دا روډ ویډیوز په باندې جوړوي د روډ ویډیوز ار ډی لګوي اف 8 موږ ګلونه ولا سې روډ ته وکړو زموږ چې دا روډ د مو سره چې کوم دو 20 فیټ تا یا 20 میټر دا چې تو سمره همدا سے 20 کو خلی کنه دا موږ ګلونه یو لاین وخستو زه په دا باندې ار ډی لګاو ازوی په دوی چې کوم دی لګولې وی ګلونه دې دې پوره تاسو اول دا څه کې ډیوایډ ویږي ډیوایډ اول یو لاین ته ډیوایډ کوي تاسو یعنی ام ای و تاسو وای ام ای انټر انا بعد ورته وایي چې دا ته میجر کا میجرمنٹ ته وکا انټر یې کوي انا بعد ورته وایي چې لینث ته وشا په سمره باندې ضرورت وایي چې په 5 فوټ باندې تقسیم کا 5 فوټ باندې انټر دنه بعد انټر تاسو وینئ ګورئ چې په دې باندې وا دوه درې سروي ولګي دغه اس میجر په دامو د ګلونه لاین نسی لاین پر څه جدا سرانګي ته دې په اړه موږ څه کوي ډي ای ال تو څه وایي ډي ای ال یا د ډایرکټ څه دا وایو ک ډي ال تو څه وایي انټر یې کوي انا بعد ګلونه څه کوي په دادی باندې دې دې پیر دا چې سمه موږ سره روغلو دا ډي ای ال سره روغلو تو څه کوي نه غلط انټر ډي ای ال یا دایو ټیک شو ډایمنشن دی دا وایي انا بعد پروژې ګلونه دا وایي کله درکوي څه وایي تو طرف نه پلاګي آی دغه باندې بیجو پروشي دې طرف نه ټیک شو دا دې موږ ستانه راغړو په بیا ډي ال وای ډي ال انټر دنه بعد دا دې باندې کلیک وکا دا دې باندې کلیک وکا چګل دا دې موږ ته کیما غلطي جر کولا د اف 8 په ځای موږ اف 8 والو سیخ لاین ته دی وکړو موږ سیخ لاین نه غوړي डी ए एल तो से वर्ता हुआ है देना बदे तो जरूर से गुरु ने ये दे दी ना उनसा ये दे जी परे तो से भी नहीं देनी था एफ में ब्याह वाला ब्याह कैसे एफ में तो से हुआ ये और गुरु ने तो जे फेर था देना बदार वखली दादे बंदे क्लिक का नहीं दावी नहीं ब्याह एफ था कना एफ ना तो जानी ना फ्री के ये ना बाद जरूर से تاسو څه ټیک ته دا لاین خو مې وله دا خو 5 روغله مې خو دا نه راو خلی ګلونه دا افیکټ دینه څه کوم جوړای اوس ورته کوي مې جو دا کنټینیوسلی ټول وی دې لپاره یو کمانډ استعمالېږي ډیم بیس ډي آی ام بي ا اس ای ډیم بیس په روغله ګلونه انټر یې کوي تاسو وینئ دا نه دا تاسو څه کوي اول سٹارټینګ پوینټ دا ودا سیم راوي ها سٹارټینګ پوینټ دا ودا سیم راوي ډیم بیس لګوي تاسو ډیم بی ا اس ای ټیم بیس تو څه کوي ګورونه چې سیخ کله پازوي مو د سیخ شي دا نه دا ویني تو څه اسمو دا سره غلی دا نشي سره به ډایرکټ کې ما دو ګورونه هغه مطابق دایره وخلی ټیم بی ا اس ای ټیم بیس ورته وخلی تو څه ا دې نه بعد پتا باندې بعد څه کیم دی دا څه 10 قسم کلیک تو څه پکې سی په ځای باندې ورتي او دا دې چې دا ویني په دا باندې کلیک کې دې بیس ورته وخلی پدا باندې وا کلیک کوي پدا باندې وا کلیک کوي پدا باندې وا کلیک کوي ګورونه دوست خپل دې دې نه درکوي اول 5 ټو ګورونه دې نه بعد بیا 10 شي بیا 15 شي بیا 20 شي بیا 20 شي
ټول چې کومه دوه ګلونه سی په ځای باندې میټو ستارت کوي اچھا ګلونه اول چې کومه دوه د میټو دا سیټینګ وکړه صحیح سیټینګ دا دا کې چې دا چې مخکې کومه اوټ فور نیر وستو ویرندر وستو چې تاسو ګلونه اول دې ته صحیح دا د دې باندې کلیک وکړئ ګلونه دته ورشي کچېرته دا ان چیک وی ان چیک به دا ګلونه بیا چار نکو دا سلیکټ آل کې تاسو به دا ولې بیا چار کو مخکې میټو سکیما او کله کنه نه وکړو ګلونه ویلې چې دا ان چیک وی ګلونه میټو دا په غلطی سره دا پته شوې وي دي اس په دای دی اواز سره نه د کوارډینیټ ټول میټو دای وخلی زوی په دوی د ارډي وی دای فلټ لګوي ا دې پر چې کلاس میټو سي ټیم بیس ور کې کنه ګلونه ټیم بی ا اس ای ټیم بیس دا ور کې دیره بعد چې کوم دی ګلونه میټو دای نه دا ته څه وی نه دا پانچ د اول سره میټو د اې نه راغستو بیا داس کې سم چې تو سیمرا ور کوي په سیمرا باندې تو سه کلیک نه کوي تو څه وی نه دا چې سیمرا پر تو سره ډی لګولې په باندې کې هغه مطابق دای کوي دا مو د غاس کې سم دا د غاس کلیک وکړه تو څه هغه مطابق تو څه کلیک نه سیمرا تو څه کلیک نه وږي ګلونه هغه مطابق تو څه کې دا یو تو ځکه مطابق ستاره کوي دا چې ګلونه استعمال شوی سه شای استعمال رولو هغه شی چې کومه د دې سره څه شی ورکو د ایریا مالي مول دي ایریا شي چې موږ ګلونه پوینټ دی نه پوینټ د څنګه ملي ماوي دا ایریا د څنګه ملي ماوي دا ټول شارټکټ وي بچي بیا د نه یو لاین د پابند ارډي لګولې دي دا ارډي چې کوم دوه سی په ځای باندې میټو د ارډي څنګه ملي ماوي په ارډي باندې میټو سي 4 سرنګي هغه چې کوم د ډیم بیس مې تاسو شروع چې ډیم بیس چې کله ورته وای اول یو لاین توس په د غاس نسی د اول لاین خو د غاس قسم توسه ونیو دې نه راته به توسه بیا چې کوم د ول ډیم بیس ورته وای توسه کله ډیم بیس ورته وای د خپل روانه ده تو څه ویني د نه دغه مطابق خپل ډریمي ګلونه دا داس کې کله تو سره تلاړ کې کسای ویډیو صحیح باندې کلیک کړه وی ګلونه 5 ور جمع کېږي آر یو ته تو څه ویني 5 10 15 20 هغه ډار سره غولې چې په ځای باندې اول 100 وی به 200 وی به 300 وی داس کې څنګه ګورل دی مې دا سبق ګرځا دا چې کوم دوله تل ورشل دا چې خپل غلطي ځکه چې اف 8 منی وی سلیکشن منو کړه بار ده الینا